بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو اوس غواړو چې په نوي درس فایل وکړو فایل وکړو نو نوی درس مو د اتم سم څخه د تشابه د مثلثونو په حق لدی چې دوه مثلث څخه مشابه دي نو مخکې درس کې موږ یو حالت بیان کړل چې دوه مثلثه وخت متشابه دي چې دوه زاویې د یو مثلث له دوه زاویې د بل مثلث سره مساوي وي یا کدرې زاویې د یو مثلث له درې زاویې د بل مثلث سره هم مساوي وایي چې لومړی مثلث له دویم مثلث سره متشابه دی اوس راځو دویم حالت ته چې دویم حالت کې داسې ویلې چې که چیرې دوه زلې د یو مثلث له دوه زلې د بل مثلث سره متناسبې وي او دغه زاویې چې دغه دواړه زلې تشکیلوي دا زاویې هم سره مساوي وي لکه څنګه که چیرې موږ ووایو چې یو مثلث A B C او بل مثلث A ضرب B ضرب C ضرب څه معنا د مقابل زلې ته C وایي د دې مقابل زلې ته B د دې A د B ضرب د مقابل د C ضرب A ضرب که چیرې موږ داسې پیدا کړو چې B تقسیم د B ضرب او C تقسیم د C ضرب C دوه زلې متناسبې وي دغه زله تقسیم د دې زله تقسیم یعنی دغه نسبت راکړل شوې او په عین زمان کې دغه مابینی زاویه سره مساوي وي په هغه حالت کې حکم کولی سو چې دا دوه مثلثه چای دي دا دواړه مثلثونه متشابه دي څنګه چې دوی زلې د یو مثلث متناسبې وي او زاویه د مابینې که چیرې دغه زاویه به له دې زاویه سره په هغه صورت کې متشابه نسي کیدای ځکه چې دا مابینی زاویه نه ده دوی زلې متناسبې او مابینی زاویه سره مساوي وي دا دواړه مثلثونه متشابه دي دا دویم حالت ده چې په کومک د دو موږ کولی سو چې سوالونه کار وکړو او ښه دلته موږ ته په مثال کې ویلي آیا د او ای بی او او یو بل ته ورته دي یا متشابه دي که نه دي ښه دا دوه مثلثونه به موږ دلته رسم کړو مثلثونه په دې شکل دي البته یو مثلث موږ لرو ا ب د دې زاویې ته که یو ووایو دې زاویې ته دوه ووایو البته دا نقطه د او ده دا ا ضرب و دا ب ضرب ده دا دوه مثلث آیا او ای بی چای گفتی په پورته شکل کې او ای بی متشابه او ای زبر بی زبر سره دی کنه دی سوالیه چای را کلسوی دقیق دو مثلث را کلی آیا او ای بی دو مثلث لده مثلث سره متشابه ده کنه ده خب ده که منگه دقیق حالتونه چیلو لومړی حالت که دوه زاویې سره مساوي وي البته دا متشابه دي او په عین زمان کې موږ راکړي دلته دا یې دوه راکړی دا یې شپږ راکړي دغه یې درې راکړي دا یې څلور راکړي ښه موږ لومړنی حالت دلته نشو تطبیقولی ځکه چې موږ وایو چې که دوه زاویې سره مساوي وي یا درې زاویې هغه متشابه دي اوس او ای بی له ایزا او ایزا بر بی زبر سره متشابه دغه دواړه زاویه سره مساوي دي دا خبره خو صحیح په دې خاطر چې متقابل برستي بله زاویه موږ ته معلومه نه ده نسو کوم دلیل ملای چې دا زاویه له دې زاویې سره پس له هغې قانون څخه دلته استفاده نسو کولی ځکه دوه زاویې موږ ته معلومې نه دي چې دوه زاویې د ده دوه زاویې د ده سره مساوي که موږ په شکل کې ولرو وایو چې متشابه دي مګر اوس هغه کار نسو کولی اوس له دوهم حالت پکې چیړو چې عضلای متناسبې وي زاویې سره مساوي ګوره غټ عضله د ده تقسیم د غټ عضله د دې مثلث کوو شپږ تقسیم د دو وروسته له هغه څلور تقسیم پر دوه
کدار نسبت سره مساوی وي او بل شرط زاویه د مابینی سره مساوی حکم کو چې دا دواړه مثلثونه چای دي متشابه دي. اوس موږ ګورو چې غټه عضله د ده په غټه عضله د تقسیم او بیا متوسطه ده متوسط په دې شکل دا هم تقسیم کړه. ښه اوس ګورو یو دا پلم دوه دا پلم دوه دا دواړه چای شو دا نسبتونه سره مساوی سوه. موږ ویلو چې دوه زل متناسبی وی او په عین زمان که زاویه د مابینی د دغه دوه زل او زاویه مابینی دوه ده او د دې دوه زل او زاویه مابینی یوه ده. دا زاویه د یوه مساوی له زاویه د دوه سره ده ځکه متقابل براسته. موږ وینو دوه زل متناسب زاویه د مابینی د دې دوه زل د دې سره مساوی دي. دا دوه زل متناسب زاویه د مابینی مساوی. پس وروسته لغه حکم کوو چې دواړه مثلثونه چای دي متشابه دي او ای زبر بی زبر دي. یعنی له دویم شرط نه موږ استفاده وکړه دوه زل متناسبې زاویه د مابینی سره مساوي. وروسته لکه موږ ولیدو چې دا دواړه مثلثونه چای دي متشابه دي. ښه دلته موږ لرو چې د یو ودانۍ د سوري اوږدوالی شپاړس متره دی په داسې حال کې چې له هغه څخه د بلې جګې ودانۍ د سوري اوږدوالی څلورش متره دی. د جګې ودانۍ جګوالی په داسې حال کې پیدا کړئ چې د کوچني ودانۍ جګوالی څلورش متره وي. مثال د څه وایي د یوې ودانۍ د سوري د سوري اوږدوالی اوږدوالی شپاړس متره دی په داسې حال کې چې له هغه څخه په داسې حال کې چې له هغه څخه چې له هغه څخه نهغه څخه د بلې جګې ودانۍ د سوري اوږدوالی د بلې جګې ودانۍ د سوري اوږدوالی د سوري اوږدوالی د سوري اوږدوالی څلورش متره دی. د جګې ودانۍ جګوالی په داسې حال کې د جګې ودانۍ جګوالی په داسې حال کې پیدا کړئ په داسې حال کې پیدا کړئ چې د کوچني ودانۍ جګوالی چې د کوچنۍ ودانۍ جګوالی څلورش سانتي متره څلورش متره وي څلورش متره وي. ښه دلته موږ دوه ودانۍ لرو د یو ودانۍ د سوري اوږدوالی په داسې حال کې چې له هغه څخه د بلې جګې ودانۍ د سوري اوږدوالی دوه ودانۍ لرو چې مختلف دوی سوري لري. البته حتما جګې ودانۍ سوری زیات ده د ټیټې ودانۍ سوری کم دی. ښه دلته ګورو چې موږ که چیرې داسې دا یوه جګه ودانۍ ده وخت چې مرد دلته لګېږي په دې شکل البته د جګې ودانۍ ارتفاع اچ سوری ده څلورشت د یوې ودانۍ د سوري اوږدوالی شپاړس په داسې حال کې د جګې لغه څخه د بلې جګې سوری اوږدوالی څلورشت دی. د جګې جګوالی په داسې حال کې پیدا کړئ چې د کوچنۍ ودانۍ جګوالی څلورشت وي. دلته بله ودانۍ ده په دې شکل د ده سوری د یو ودانۍ د سوري اوږدوالی شپاړس متره دی. د دې شپاړس متره
د سورې اله هغه څخه د بل جګي ودان د سورې دواله څلورش متره دا څلورش متره د جګي ودانې جګواله په داس حال کې پیدا کړی چې د کوچنی ودانې جګواله څلورش متره وي یعنی داغه پیدا کړی دا اچ دوا سورې درکل سي ها منګه ګورو چې دلتا دغه دوړه مسله سونه چای دي متشابه مسله سونه دي متشابه مسله سونه دي البته دوه زاویه سره مساوي دي دغه زاویه له دې زاویه سره مساوي ده دا زاویه متشابه دي ښه په دوه شکل دا موږ کولای شو چې دلته کار وکړو فرضاً ویلای شو چې دوه ودانۍ دي ارتفاع قد یا ارتفاع یا اوږدواله جګواله ارتفاع څلورش متره ارتفاع شپاړس متره سوری ورکوي ټیټه ودانۍ ښه څلورش متره سوری څونه ارتفاع ورکوي اچ یا اکس اوس دا نو شه کولای شو څلورش پر اچ شپاړس پر څلورش له دې ځایه اچ مساوي کېږي څلورش ضرب د څلورش تقسیم په شپاړس چې وروسته له محاسبې دا کېږي څو شپږ دېرس په دې شکل هم موږ دا کارولی شو و دا دواړه مثلثونه متشابه دي کولی شو چې نوشته کړو دا څلورشت دا مثلثونه ورته والی دي څلورشت تقسیم د اچ و شپاړس تقسیم د څلورشت دواړه مثلثونه متشابه دي ځکه دا زاویه قایمه ده دا زاویه له دې زاویې سره مساوي ده کولی شو موږ هلته ارتفاع تقسیم دي ارتفاع سوری تقسیم دي سوری کو په هغه صورت کې دا موږ کولی شو چې محاسبه کو هغه ده شپږ درس د جګ تعمیر ارتفاع څو کېږي شپږ درس ښه دلته وایو چې دوه تعمیره لرو یو د جګ تعمیر سوری څلورشته د ټیټ تعمیر سوری شپاړس ده ټیټ تعمیر ارتفاع موږ لرو څلورشت اوس د جګ تعمیر له ارتفاع څخه او د سوری څخه کولای شو د ټیټ تعمیر له ارتفاع او د سوری څخه کولای شو د جګ تعمیر ارتفاع پیدا کړو موږ نو شته که څه څلورش متره ارتفاع که څلورش متره وي سوری څو ده شپاړس ارتفاع که اچ وي سوری څو کېږي څلورش دلته موږ له تناسبه استفاده کوو یا دا دواړه مثلثونه متشابه دي ازلای تناسب د ازلای تشکیل او رستلغه هغه سره نسبت لاس ترازی او په دغه حساب شپږ درس دی جګ تعمیر ته په څو کې شپږ درس انت یو متر کېږي سانته په نو متر ها دلته موږ ته مثلث لرو په دوه مثلث لرو په دې شکل درې دوه د څلويخت بل مثلث په دې شکل څلويخت پنځه شپږ بل مثلث لرو په دې شکل دوه اشاره درې درې څلوېښت ښه په لاندې شکلونو کې کوم دوه مثلثونه یو بل ته ورته دي ښه موږ دلته البته درې ده دوه څلوېښت د پنځه شپږ څلوېښت دوه اشاره درې څلوېښت ښه دغه مثلثونه خو له دې سره تشابه متشابه نسي کېدای ځکه متشابه دا چې یوه ازلای څلوېښت سوه بله زاویه نه لرو یعنی هدف دا ده یا کوي یا دغه دوړه مثلثه دي ځکه زاویه د مابینې څلوېښت څلوېښت ده ازلای ګلو دا درې واړه مثلثونه کم دوې جوړه کمه جوړې سره متشابه دي موږ کوای شو چې دا زاویه له زاویه د مابینې مساوي ده تناسب د ازلای تشکیلوو موږ ګورو چې شپږ تقسیم د درېو و پنځه تقسیم د دوه اشاره درېو وبخښئ دغه دوه اشاره پنځه ده دوه اشاره درې نه ده دا دوه اشاره پنځه ده ښه څنګه مو کار وکړه شپږ تقسیم د درېو پنځه تقسیم د دوه اشاره پنځو
دا کیږي یو دا کیږي دوه دا کیږي پنځوس پر پنځوشتو دلته یوه اشاریه ورکوي صفر یو پنځوس پنځوشت دوه پنځوس دوه دوه مساوي دوه یعنی له دغه خاصیته څوکې دغه درې واړو مثلثو کې دغه دواړه مثلثونه متشابه دي ځکه چې زاویه د مابیني مسئله دار نسي کېدای ځکه چې دا زاویه د مابیني دغه ضله موږ نه لرو زاویه د مابیني مساوي او دوی ضلې متناسبې دي یعنې دلته هم پیدا که دا طول تقسیم دده یا دا تقسیم دده دا تقسیم دده په هر صورت که موږ ته دا تناسب موږ ته راکړل سي او بل اختصار مساوی وي دوی ضلې متناسبې زاویه د مابیني مساوي ده پس دواړه مثلثونه چای دي متشابه دي دغه دواړه مثلثونه متشابه دي دا دواړه دې سره متشابه نه دي دا دواړه که موږ دلته مثلث د ای بی سي وایو هغه ته یې زبر بي زبر دا په نښه کوو دا مثلث له دې مثلث سره متشابه دي دوی ضلېش متناسبې زاویې د مابیني مساوي ده ښه ګرانو زده کوونکو نننی درس دلته پای ته ورسېد په مخ هم ښه سه خدای په امان